اوس براشو سر چې پاکستان کې کم موجوده ټیچر ټریننګ چې دینو ورکړی کیږي دغه ته په کم نظر باندې ګوري او د دې معیار ښه کولو لپاره کم اصلاحات د موجوده دور او تقاضو مطابق تاسو ضروری ګڼئ چې یاره دا په کار دي چې دې کې شامل شي او موږ ته ښه ټیچرز میلاو شي او ښه تعلیم میلاو شي. ټیچر ټریننګ کوم بنیادی الیمنٹ بلکې کوم ځنه چې آغاز کیږي جی ناغه ته نیډ اسسمنت وای. جی مثال په تور باندې زه غواړم چې زه هارون صاحب ته ټریننګ ورکم نو پهله دنه تاسو کما یا د ابزرو کما چې ته ضرورت دسه ده دا ډېر ضروری دی سر. دا ډېر ضروری دی. نیډ اسسمنت نیډ اسسمنت انتهایی ضروری دی. بلکې دې طرف ته بزرا شمه چې نیډ اسسمنت یو ډېر آسان میکانیزم مختلف فورمز کې دا خبره کومه کاغه دی اډاپټ کی نو اٹ ویل بی سو مچ ایزی دین اینڈ سو مچ پروڈکټیو. اگر چې گورنمنٹ لیول باندې مختلف ارګنایزیشنز ورته وای یا انسټیټیوټس ورته وای هغه اسسمنت کوي فرام ټایم ټو ټایم بهشکه کوي. صحیح. خو زم دا به ډېر یوزفل شي چې کوم یونیورسيټیز دي اسپیشلی خاجي آی ای آر دی جی جی پېښور یونیورسيټي کې انسټیټیوټ اف ایجوکیشن اینڈ ریسرچ خاجي بجای د دې چې پروفیسور صاحب او کوم ریسرچر دی کینی او په خپلو کې ټاپکس ډیسایډ کی چې په کوم ټاپک باندې ریسرچ وکړو. دا ما مخکې هم تجویز مختلف فورمز کې ور کړی دی نو بهتره بداوي چې ایجوکیشن ډپارټمنټ دی هر سال هر کال یو لیست ورکی د ټاپکس دی یونیورسيټیز ته یو لیست اف پرابلمز دی ورکی ورته پرابلمز دی ورکی دی یونیورسيټیز ته زبردست چې تاسو پی ایچ ڈی کوئ تاسو ایم فل کوئ تاسو ایم ایڈ کوئ وغیرہ په ایجوکیشن کې نو دا ټاپکس دي او دا ایریاز دي تاسو موږ ته په دې کې ریسرچ وکړئ. زبردست. یو خو به اپ ټو ډیټ ریسرچز راشي تاسو سره بالکل اپ ټو ډیټ ډیټا به تاسو سره راشي ریل ډیټا به راشي بل چې نیډ بیس کار به وشي کنه ټیک شو. نو چې کله دغه فایندینګز تاسو راشي هغه بالکل تاسو په لوکل کانټیکس کې 100% فټ کیږي ځکه چې پاپولیشن پیداوي سامپلینګ پیداوي زموږ سکولز به وي کنه صحیح او ایریز ورته تاسو په خپل ورکړي دغه ځای نه به تاسو سره فایندینګز هم راشي ریکمنډیشنز به راشي. جی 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 سب گورنمنٹ خپل لیول باندې چې کوم د دې ابزرویشنز دي فرام ټایم ټو ټایم جی جی ای ډی او صاحبان خپل ابزرویشن کوي پرایمری لیول باندې اس ډی او صاحبان خپل یو میکانیزم دی دا غي لپاره پلس کوم انسټیټیوټ چې اسسمنت کوي هغه ډیټا براشي پلس د دې یونیورسيټیز نه چې کوم ډاکټرز او فلا سکالرز روزي هغه موږ سره ډیټا شیر کوي چې ډیټا شیر کوي تاسو سره په لیست بلکې لارج لیست براشي اف د ټاپکس on which the teachers to be trained. اوس دغه ټاپکس راځم کې تاسو چې کوم ځکه تاسو ګورئ چې زیات اهمیت ولري د هغه کال لپاره ټریننګ پلان کې په هغه ایریاز کې ټیچر ته ټریننګ ورکړي. صحیح. دا به یو ډیر ریالستیک او ډیر فروټفل پریکټیس وي. یونیورسيټیز به هم تاسو سره آن بورډ شي. صحیح. ایارز هم تاسو سره آن بورډ شي. ډپارټمنټ به آن بورډ شي او ټیچر به آن بورډ شي. ځکه چې ټیچر نه تاسو ته پوښتنه کوي چې تاسو ضرورت دسه. بالکل بالکل لکه مطلب چې ټیچر هغه کار کوي نو هغه دا پرابلمز لګیا دی فیس کوي په ګراوند باندې خو هغه دی نو ولې بیا په هغه په لوپ کې نه چې نیډ اسسمنت دی هم دا هغه وکړي شي دا نه د پوسو کې شي چې تاسو کوم مسائل دي دای په بیس باندې ورته ټریننګ ډیزاین کې اټ ویل بی ها په دې کې بل سیز زب اډ کما چې ټریننګز خو بشکا یو ډېر زبردست میکانیزم روان دي زموږه خاص خو یو سیس میسنګ کوم لینک چې راځي هغه د فالو اپ یو سمپل مثال چې تاسو ماشاءالله ایجوکیشن سره ریلیټډ تاسو په دې کوی کې چې کوم ملګری نیوی دی په دې فیلډ کې جی فالو اپ دا دی چې مثال په تور باندې لیسن پلان باندې تاسو ټریننګ ورکو ټیچر کلاس ته لاړ دي آیته تاسو چې لیسن پلان به جوړوي څنګه او د مطابق تاسو ټیچینګ څنګه کوي او اسسمنت به څنګه کوي ټیک ټریننګ وشو ټیچر لاړ دی خپل سکول ته صحیح اوس بهتر خبر ده چې دا سه فالو اپ میکانیزم جوړ کې چې آیا دا ټیچر اوس په ریل سنس کې په کلاس روم کې دا لیسن پلان جوړي هم کنه جوړي او کا جوړي داغه امپیکټ څه دی داغه نتیجه څه دا فالو اپ میکانیزم یا تاسو انګلیش ایز اف انسټرکشن ټریننګ ورکو بیا فالو اپ میکانیزم وګوره چې آیا د واقعي التاغه یوز کوي هم کوي یوز کوي سر تاسو خبره کوي اکثر مونږ هم ډېر ټریننګونو کې د میډیا په ټریننګز کې چې دینو شرکت کوو هغه کې دا وی چې په سٹارټ کې تاسو له یو فارم درکې پری ایوالویشن ورته وي بیا پوسټ وي نو مطلب هغه یم یو دومره انسټنټ او یو کویک تا نه فیډبیک اخلي چې را د کیپاسټي بیلډ شو کنه
د په کنټینټ نالج یا مطلب چې سم هغه ټاپک سره ریلیټډ نو آیا دا نو تاسو خبره چې دا ډیر زیات ضروری دی خو دغه خو یو ډیر ورکوټ الیمنٹ دی دا پری ټیسټ او پوسټ ټیسټ کیږي ځکه چې تاسو ته هغه صرف د دیسز ریزلټ درکې چې دا کنسپټ باندې یا د پروسس باندې بالکل دا کس پوه شو کنه بالکل او تاسو چې کوم د اکشن خبره کوي چې مطلب هغه عملی طور ال ته امپلیمنٹ شو کنه امپلیمنٹ شو کنه شو نو دا ډیر زیات ضروری چیز دی په ټیچر ټریننګ کې ټیک اگر